درود شریف ووایي ټول په جمع. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. د رمضان المبارک د میاشتې د اهمو او د قیمتي تقاضو مطابق په دې میاشت کې د ټولو نه لوی سعادت دا دی چې د قرآن کریم سره تعلق ولرلی شي. د هغې وجه دا ده چې قرآن کریم په دې میاشت کې نازل دی او په خپله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک په رمضان المبارک کې هغه د قرآن سره زیات تعلق و او د هغې سره چونکې دا د خیر او د نیکۍ او میاشت ده او د مسلمانانو دپاره په ګڼه سطح باندې یو ځای ته د راجمع کېدو بله داسې موقع نه وي څنګه چې په رمضان المبارک کې هغه مواقع میلاوي او هغه میسري. نو په دې اساس باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت طیبه نه ځان خبرول دا زمونږ به حیثیت امتی او به حیثیت مسلمان ذمہداري ده. ان شاء الله د دې آغاز بنن کو د دې سیرت د نبی صلی الله علیه وسلم ژوند ایام ته او د پیدایش نواله تر د وفات پورې د ورځو شپو تیرېدو ته په دې کې کومه حالات راغلي دي، کومه حوادث راغلي دي، کومه مهم کارونه راغلي دي، په یو تاریخي شکل کې د دې بیانولو ته د هغې نه هدایت او رڼا اخیستو ته دا د سیرت اهم جز دی او د سیرت طیبه صلی الله علیه وسلم د هغې تقاضي دي او په هغې کې څه مخې ته راغلي دي د هغې نه یو ډېر لوی سبق حاصلېږي. په قرآن او سنت کې چې کومه احکام دي ظاهري هغه خو په خپل ځای اهم دي، خو د هغې احکامو د پوهې دپاره او زمونږ په دې ژوند کې هغه احکام به موږ څنګه عملي کوو د هغې دپاره سیرت رسول الله صلی الله علیه وسلم انتهایي ضروري دی. ډېرې خبرې داسې دي چې د هغې هغه بنیادي ګوټونه د سیرت نه بغیر د سره زده کېږي نه. په دې باندې علماو د نبي صلی الله علیه وسلم د زمانې نه د هغې سره محبت لرونکو کار شروع کړی دی. صحابه کرام به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند اهمې برخې او حصې بیانولې او وروسته په امت کې په دې باندې مسلسل هم د لیکلو په شکل کې او هم د وینا په شکل کې کار را روان دی. نو الله دې زموږ دا د مازدیګر د لږ غونډې ټیم د نبي صلی الله علیه وسلم د سیرت په نسبت او په دغې مناسبت سره دا سعید لمحات وګرځوي، دا د الله تعالی نیکبخت وګرځوي او زموږ دپاره د الله تعالی د کامیابۍ او په قیامت کې د نبي صلی الله علیه وسلم د شفاعت لویه ذریعه وګرځوي. مقصد لرازو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلق چې و په نسبي لحاظ سره د عربو سره، نو د عربو لږ غونتې تعارف پیژنو ځان پې پویه کوو چې عرب څوک وو. عرب چې دي نو دا بنیادي طور د عربو چې څومره قومونه دي نو دا درې قسمونو ته تقسیم کړلي تاریخ والو سیرت کتابونو. یو ته عرب بایده وی، یو ته عرب عاربه وی، یو ته عرب مستعربه وی. عرب بایده چې دي نو دا هغه پخواني عرب دي چې د هغې پوره تفصیلات خو نه موندی کېږي، خو بهرحال قرآن کې اجمالا یا په ځینو کتابونو کې اجمالا د هغې ذکر راغلی دی یا د بعضې علاقو نه پته لګي چې دلته دغه خلک اوسېده لکه عادیان، سمودیان او عملاق، جرهم او دارنګې چې دی نو عبیل، جاسم وغیره وغیره دا خلک چې دی نو دا عرب بایده کې راځي. بل عرب عاربه دي، دا هغه عرب دي چې دا د یشجب ابن یعرب ابن قحطان د قحطان په اولاد کې راځي، دې ته قحطاني عرب ویل کېږي. دا دواړه هغه قسمونه دي چې نبي صلی الله علیه وسلم د دې دواړو سره تعلق نه ساتي. دریم نمبر چې دی نو هغه عرب مستعربه دی او عرب مستعربه هغه عرب دي چې دا د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې چې څومره خلک راغلی دی دې ته عرب مستعربه وي او دې ته عدناني عرب هم وایي. د نبي صلی الله علیه وسلم جد اعلی چې دی کومه ورنیکه بلکې په هغې کوم د ټول نه لرې نیکه چې کومه دی نو هغه عدنان نومې راغلی دی، نو دغې ته عدناني عرب هم وایي او دې ته مستعربه هم ویلی کېږي.
عرب عاربه چې دي نو داغي غټ قومونه چې دي پر یمن کې آبادو او دا دغه چې دي د یمن مشهوري قبيله هغه چې دنو د دې سره تعلق ساتي ارسمر چې دي خو د سبا اولادو دغه ته عاربه عرب ویل کېده آزاد جوزام بنوتوي کیندا او دارنګ حمیر او سبا دا ټول چې دنو دا عربي عاربه کې راځي کم چې مستعربه دي نو داوی د ټولو نه مشر نیکه خو سیدنا ابراهیم علیه السلام دی چې دا په عراق کې اورنومې ځای دی د فرات د دینر په غاړه باندې مغربي کنارې طرف ته پاغې کې دی اوسېدو او داغې نه وروسته بیا مختلفو ځایونو ته دغه هجرتونه راغلي دي دغه انتقالات راغلي دي حران ته هجرت کړی دی د هغه ځای نه فلسطین ته هجرت کړی دی او هلته د دین او د اسلام دعوت خور کړی دی ابراهیم علیه السلام او بیا په دغه سفرونو کې په یو ظالم بادشاه په ځای باندې ورتلو او خپل بیبي ساره رضی الله تعالی عنها ور سره وا او مشهور قصه ده چې هغه زنانه چې و ساره رضی الله عنها الله ول ډیر خایس ور کړو دغه ظالم بادشاه په سچل هنر باندې بر خلکو نه دغه سچ تیرې ده به زنانه به پاتې کولی او دغه سره به چې د خپل هوس او خپل خواهشات پوره کول خو چونکه ساره رضی الله عنها چې ونو اغام ته دغه ظالم بادشاه چې کما ګماشتي یا کما چې دغه څوکیدارانو کم سپایانو هغه ته ونیوه بهرحال تپوس وکړو ابراهیم علیه السلام په دغه موقع ویل د زما خور ده خو بیا مغه ظالم بادشاه دغه حسن او جمال ته ټینګ نشو هغه ته ځان لکړه او چې کله اراده کوله نو الله عزوجل به دغه غلاس ګوزنی کو یا به پالجو هو یا به بالکل څه چلو شو هغه به مخه ته حرکت نشو کوله نو د بچا پوه شو چې د دې عام څوک نه دا بیا وی چیرې بزت دعا وک سوال وک نو زب قلار شمه بیا چې باغې سوال وک بیا خبر حال اخر کې د خپل اراده نه وغختو پوه شو چیرې زما د دې سره چې کم اراده لرم په دې کې نه کامیابېږم او یو وینځه ور ورکړه په دغه د پاره د خدمت لپاره دغه هاجر نومو مشهور د په عوامو کې د هاجری رضی الله تعالی عنها په نوم باندې هاجر په خپل یو نوم دی خدا هاجر نه ده د هاجر ده هاجر رضی الله تعالی عنها ابراهیم علیه السلام واپس فلسطین تراغه الله ولدا دی هاجری بین زوی ورکو اسماعیل نوم ورلکه خو علیه السلام او چې کله دیله دا بچي الله ورکو نو د ساره رضی الله عنها د مخ کې نه بچي نو اولاد نو نو په دې ملک غیرت ورغه چې دا زما خدمتکار او بهرحال پاغه حیثیت باندې دلته و ما سره بادشاہ را کړی و د دې د ګور زوی کېږي زما دې نه کېږي نو خامخا زنانو مس کې دا مسلې چې راشي نو دا هغه وجه نه ابراهیم علیه السلام په دې مجبور شو چې را د بچي او سره د خپل موري د چرته بل ځای ته منتقل کما نو په دې وجه باندې وای دا حجاز ترا وستا دا کوم ځکه چې د الله کور دی خانه کعبه د مکه ده دې ځای تراغه او دوی دلته ایثار کړو ممکن د بدی کې د الله د طرف ورته څه حکمتونه اشارات ملو شوی او دا هغه دعا چې ابراهیم علیه السلام بیا کړی دا ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع سوره ابراهيم کې الله دا دعا ذکر کړی دا د ابراهیم علیه السلام چې یالله ما د خپل بچی په دې ځای کې دی راکړو چې دا دې وادي دا دې دشته دا چې بده کې فصل هم نشتی خو ستا کور دی په دې کې عند بیتک المحرم دلته ستا د کور نخې خانی دي په هغه اسره امید مې راوستې ده بهرحال دا هغه زیو چې دي ته به مختلف د ارزنه مخړګي چې راوتینو په دې ځای باندې براتلی نو دغه ځای کې دیو دیرو وبنوي بل سنو ظاهره ده چې په هغه موقع باندې هاجر رضی الله تعالی عنها هغه کوم منډه د صفا مروه منځ کې والده دا غي په نتیجه کې دلته الله وب پیدا کړی د زمزم وب او هغه وب چې دینو هغه دیو ته بيدی په هغه کې دیو چې دینو ژوند تیراو او ابراهیم علیه السلام ته واپس تلو فلسطین ته سورځي تیر شوي چې دیو ته توخه مخار سچون هغه دغه په ختمېدو شو دغه ته یو قبيله را له جرهم نومو نو هغه په دې ځای کې د دیر کېدو درخواست وکړو ځکه په خود دیو په اختیار کې وي نو دی ورته وی چې او ټیک ته تاسو بدلته صحیح د ایثار شي خدا د چې د ابو اختیار بنا لې بس هغه قبيله دلته د دیو الله تعالی یو ثواب روان کو او هغه قبيله جرهم چې دنو هغه دلته ډیر شو نو بیا ابراهیم علیه السلام په وخت په خراته د دیو د حال غستو د پاره د سي علماء لیکلي دي چې
د کومو تاریخونو نه او د کومه مصادرو نه او د کومه ذرائعو نه دا معلومه ده چې ابراهیم علیه السلام مکې ته څو ځله راغلی دی نو وایي د هغې ذرائعو نه معلومیږي چې ابراهیم علیه السلام 4 سفرې کړي دي. یو سفر الله تعالی ذکر کړی دی په قرآن کریم کې چې په دې کې اسماعیل علیه السلام ښه پوره لوی شوی و، هوښیار او هغه په خبره باندې پوهېده. نو ابراهیم علیه السلام یو ځل راغی او په دې کې ورته الله حکم کړی او په خوب کې ورته ښولې وه چې ته د خپل زوی اسماعیل ذبح کا. نو ابراهیم علیه السلام د خپل بچی روان کو. نو فلما اسلم وتله للجبین، هر کله چې دا دواړه د الله حکم ته تابع شو او دی په دې اړخ باندې سملو دا کوم ځای چې د سڼه ده او د سونډی دی او په ده باندې چاړه راخ کا. نو الله وی ونادیناه ای ابراهیم، مونږ ته آواز وکړه چې ای ابراهیمه قد صدقت الرؤیا، تا د خپل خوب رښتینې کو بېشکه ان کذلک نجزي المحسنین، مونږ هم دقسې مخلصینو ته احسان کوونکو ته بدلې ورکوو. ان هذا له البلاء المبین، دا یقینا یو ډېر لوی ازمایش و. د بچي نه زړه کول او هغه ذبح کول دا داسې وړوکی کار نه دی. خو فدیناه بذبح عظیم، الله وایي د دې په بدل کې ما په قربانۍ کې دته مقرر کړه، ورم کړه یو لوی ذبح. لوی ذبح په دې اعتبار سره ورته ویلې ده چې د ابراهیم علیه السلام سنت او د اسماعیل علیه السلام د قرباني د قیامت پورې په ملت ابراهیمي کې روانه ده او کېږي او امت ته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په هغې باندې عمل کوي. بیا وایي دام ذکر کړي دي کومه چې سیرت کتابونه دي چې اسماعیل علیه السلام د اسحاق علیه السلام نه 14 کاله مشر و. اسحاق علیه السلام ډېر وروسته پیدا شوی دی، د سارې رضی الله عنها الله تعالی ورکړی دی. بهرحال یو سفر دا شو. دویم سفر هغه داسې دی چې کله اسماعیل علیه السلام ځوانۍ ته ورسېدو او د دې جرهم قبیلې نه چې دا خو عربو د دوی نه عربي زده کړه او دارنګې چې دی نو ډېر قابل نوجوانو نو د هغوی ډېر زیات خوښ شو. چې خوښ شو نو خپله لور یې وله ورکړه. د جرهم قبیلې چې کوم مشر هغه وله خپله لور ورکړه. په دې دوران کې د ابراهیم علیه السلام چې کومه بیبي وه دا هاجره رضی الله عنها دا وفات شوه، د اسماعیل علیه السلام مور. ابراهیم علیه السلام ته الله وښودله او یا هغه ته دا ښکاره شو مناسب چې یاره راشم او د دوی په منځ کې د دوی حال احوال واخلم. نو چې کله وی راغی اسماعیل علیه السلام کور کې نه وی د دې ښځې نه یې تپوس وکړو. دا واقع بخاري شریف کې هم ده چې حالت څنګه تېرېږي. نو هغه زنانه الله دې وصلاله تلې ده خو هغې شکایت وکړو وی چې یاره ژوند ډېر لنډ تنګ دی او هېڅ هم نشته او بس هغه چې سهار وځي نو بیا پته نه لګي چې په کوم طرف لاړو او موږ ډېر د فقر او د تنګۍ ژوند تېروو. نو ابراهیم علیه السلام هغې ته ووایي چې ته به اسماعیل علیه السلام ته ووایې زما طرفه سوال جواب ورسې سلام وغیره نه پس چې یاره د کور درشل دې بدله کا، د دروازې درشل دې بدله کا. اسماعیل علیه السلام کور ته راغی، دې زنانه ورته دغه سوال جواب ورسو. دا خو ته پته نه و چې دا ابراهیم علیه السلام دی زما سخر دی ګینې. نو اسماعیل علیه السلام فورا هغې ته ووایي چې دا خو زما پلار او بابا او هغه راغلی دی ستا نه خفه تلی دی، لهذا ته نن نه اخوا ته زما نه ازاد یې، ته طلاق یې وله ورکړو. د هغې نه پس اسماعیل علیه السلام هم په دغه بنو جرهم کې موزاز ابن عمر چې دی د جرهم مشر دی. اکثر په سیرت کتابونو لیکي چې موزاز نوم یې د هغه لورې وه، هغه یې په نکاح واخسته بلکې هغه وله ورکړه. وایي بیا دریم سفر ابراهیم علیه السلام بل وکړو. چې کله راغی نو وایي کور ته چې راغی تپوس یې وکړو څه حالت دی؟ وی په اثنت علی الله بخیر. دې زنانه ول د الله حمد او ثنا وویل او شکر یې ادا کوي. ډېر عرصه پراخه دي، د الله فضل او شکر دی او د الله رحم دی او د خپل خاوند هم ډېر زیات صفت وکړو. ظاهره ده چې ابراهیم علیه السلام ته به هم ویلي چې ته څوک یې مېلمه د کوم ځای ایثار شه دلته. بهرحال ابراهیم علیه السلام خوشحاله شو او د خپل بچي په دې کور والا باندې ډېر زیاته خوشحالي هغه ته میلاو شوه. قابل انګور ده ښه شی دی چې چاته میلاو شي. نو بیا یې ورته ووایي چې اسماعیل علیه السلام ته به زما دا سوال جواب ورسې چې د کور او د دروازې درشل دې په ځای وساته، دا ښه درشل ده. وایي هغه چې کله راغی نو ورته یې ووایي چې دغسې یو کس راغلی او دا خبره یې کوله. نو وایي هغه ورته ووایي چې مبارک شه، دا زما پلار راغلی و ستا نه معلومیږي چې خوشحاله تلی دی. بیا څلورم سفر چې ابراهیم علیه السلام کم کړی دی نو هغه وایي دا دی چې ابراهیم علیه السلام بیا راغی. اسماعیل علیه السلام دومره لوی شوی دی چې د او دومره قابل دی د خپل کار کسب چې هغه غشي چې دی نو توګل.
نو د زمزم د دې چینی په خوا کې وای کله چې ابراهیم علیه السلام ولید فورا راغې ورته غاړه وته څنګه چې په دې موقع د ډیره زمانه یو مسافر پلار چې دنه هغه راغلی په ډیره موده پس کورته وای ورته غاړه وته پلار هم د خپل بچی سره مینه وکړه چې کومه د یو پلار د بچی سره کومه مینه او په دې دوران کې چې دنه الله تعالی حکم وکړو چې زما کور چې دنه جوړ کړي نو دا هغه څلورم سفر دی چې دنه وروسته بیا ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام د الله عز وجل دغه عظیم کور چې دی نو دا یو ځل بیا آباد کو او چې کله دا آباد کو نو د هغې ذکر الله په قرآن کې کړی دی وإذ يرفع ابراهیم القواعد من البیت واسماعیل مختصرا راځم دی له چې اسماعیل علیه السلام په جرهم قبیله کې چې کومه زنانه په نکاح اخیستې وه نو د هغې نه 12 زامن الله تعالی دله ورکړو دا ټول په مکه کې اوسېده او هغه 12 زامن چې دي نو هغه د یو نابت نومو د بل نبایوت نومو د بل قیدار نومو او قیدار پکې هغه بچی چې د هغه نه اوس د نبي صلی الله علیه وسلم د نسب سلسله شروع کیږي بل پکې ادبایلو مبشامو مشماعو دوماو میشاو حددو تیما یتور نفیس او قیدومان دا د هغه عبرانی ژبې یا عربي ژبې چې و په وخت کې بهرحال عبرانی دا د قدیم زماني ژبې وي جرهم خو ټیک ته عربي ویله خو دا د قدیم زماني سره تعلق ساتي د نورو ژبو هغه سنه اثر پکې نو دا نمونه راغلي دي و د دې نه بیا 12 قبیلې جوړې شوې او هغه په مکه کې اوسېدې سب بیا نورو علاقو ته د تجارت په غرض باندې لاړه یمن ته پکې لاړه شام ته پکې لاړه مصر ته پکې لاړه دارنګې د جزیرة العرب نورو مختلفو ګټونو ته چې دی نو دا دغه شو دا ورسېده دا کم چې قیدار نومې زوی د اسماعیل علیه السلام نو دی او د بچي دا هم په مکه کې وو او دا هغه دی چې د دنه د نسل سلسله شروع شو تر دې پوري چې عدنان تر ورسېده عدنان د نبی صلی الله علیه وسلم په ور نیکونو کې یو نیکو او بیا د هغه نه د هغه زوی معد چې دی نو الله تعالی وزېږاو او د هغې نه بیا د عدناني عربو چې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې او دا د مستعرب عربو بیا خصوصا د قریشو چې دا کومه سلسله د نسب ده نو دا ترې شروع شوه وایي د عدنان او د نبی صلی الله علیه وسلم په مینس کې یو چې دی نو هغه نیکونه دي چې دا رسی او ځینې یو حدیث کې راځي چې عدنان ته کله نسب ورسوي نو مخکې مه بیانوئ نبي صلی الله علیه وسلم ویلي وو فرمایلي وو کذب النسابون په دې ځای کې اخوا بیا نسب والا څوک چې نسب ماهرین دي هغه بیا دروغ خبرې پکې هم کوي خو اکثر علما دا وایي چې نه دغه حدیث ضعیف دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب چې دی نو هغه د دې نه مخکې بیانولی شي او ډېرو محققینو بیان کړی دی لکه ابن سعد رحمه الله او ابن جریر طبري او دارنګې چې دی نو مسعودي دا ټول مورخین هم دي او سیرت نګاران هم دي او هغه داره چې د عدنان او د ابراهیم علیه السلام په منځ کې 40 نیکونه په منځ کې راغلي نو دا په دې طریقه باندې هغوی ذکر کړی دی د عدنان چې دی بیا د معد اولاد چې دی نو دا د هغې نه بیا پیدا شو نزار او بیا د نزار 4 بچیو او د هغې نه غټ غټ قبیلې چې دی نو جوړې شوې ایاد او انمار او ربیعه او مزر او د دې نه بیا ډېرې قبیلې جوړې شوې زبیعه اسد عنزه جدیله د جدیله نه نورې قبیلې جوړې شوې عبدالقیس نمر بنو وائل بنو بکر بنو تغلب او دارنګې چې دی نو بنو قیس بنو شیبان بنو حنیفه دارنګې عنزه چې دی نو دا هغه قبیله ده چې د هغې نه دا موجوده چې د سعودي کم شاهي خاندان دی نو دا د هغې عنزه قبیلې سره تعلق ساتي دغسې د مزر قبایل چې دی نو مزید نورو ته قیس او غیلان ته ورسېده د هغې نه چې دی نو الیاس د هغه بیا زوی مزر دا د مزر زوی او د الیاس نه وروسته بیا چې دی نو نور قبیلې چې دی نو خورې شوې د قیس نه چې دی نو غیلان بنو سلیم بنو حوازن بنو ثقیف دا چې کوم پرې طایف او په دې علاقو کې آبادو دارنګې د بنو صعصعه بنو غطفان د غطفان نه نورې قبیلې پیدا شوې دارنګې د الیاس په بچو کې تمیم ابن مره حزیل مدرکه بنو اسد دا قبیلې پیدا شوې دا رورو د قبایل چې د نورو خورېده بهرحال قریش چې د نو هغه راورسېده د مالک ابن نظر په اولاد کې قریش
او قریش چې دینو دا په مختلفو قبیلو کې دارنګ چې دینو جمح دي سهم قبیله ده پکې عادي قبیله ده مخزوم قبیله ده تیم قبیله ده زهره قبیله ده او دارنګ بیا پکې قصي دا پکې هم په نیکونو د نبی صلی الله علیه وسلم کې د کلاب زویو او داغین بیا مزید قبایل عبد الدار او اسد عبد العزا وغیرہ وغیرہ دارنګ د عبد مناف چې دینو د نبی صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې چې دای ور نیکو داغنه عبد شمس نوفل مطلب هاشم او بیا هاشم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا خپل چې کوم ډر نیکو ته ویل کېږي هغه داغه په بچو کې بیا الله تعالی د هاشم زوی عبد المطلب او عبد المطلب من ولد ابراهیم و اسماعیل الله تعالی د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې اسماعیل علیه السلام چاڼ کو غره کو د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې الله تعالی بنو کنانه غوړه کړو په بنو کنانه کې الله تعالی قریش غوړه کړو په قریشو کې الله تعالی بنی هاشم غوړه کړو چاڼ کړو زما د نسب د پاره او واستفانی من بنی هاشم په بنو هاشم کې الله عز وجل بیا زچ دینو غوړه کړم د عباس رضی الله عنه یو اثر د په دې باره کې حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله تعالی د ټول مخلوق پیدا ک زی په ټولو کې بهتر ګرځولې ما او بیا د قبایل غوړه کړو غوړه قبایل چې دینه د زمون قبیله ده او په قبایلو کې بیا په قبیله کې چې کوم لاندې خېلونه پای کې غوړه زمون کورنۍ ده او پاږي کې بیا غوړه افراد نو په افرادو کې ټول نه بهترین فرد الله ز پیدا کړم او زما کورنۍ د ټول نه ښه کورنۍ ده بیا دغه سي دا سلسله د نسب چې دنو د نبی صلی الله علیه وسلم چلیږي او چې دا څومره قبیلې دي نو د په مختلفو علاقو د عربو کې به اوسېده مثال په تور باندې کمزې کې چې وبوي کمزې کې چې ورشو ودا سي باغونه بونو الته به اوسېده مثلا عبد القیس چې دنو اغا دغه تلاړو د بحرین تلاړو الته دیرو د بنو تمیم په کوم څه خلکو بنو حنیفه چې دینو د یمامه تلاړو د موجوده ریاض او د علاقو ته الته به اوسېده او دارنګ چې دینو باقی نور چې دینو بعضی قبایل چې دی عراق ته پکې لاړو ځینې پکې چې دینو د غره دا تغلیب چې دینو دا په جزیره الفراتیه دا د عراق په غاړه د فرات په غاړه چې دینو اوسېده دارنګ چې دینو بنو تمیم چې دی دا بصره ته ورسېده او بنو سلیم چې دی نو دا مدینه ته نږدې یو ځای دی وادي القرا خیبر ته چې کله سړی زی په هغه طرف باندې راځي الته به اوسېده بنو اسد چې دی نو دا د تیما علاقې چې دی نو مشرقي جانب کې الته اوسېده کوفې ته په کوم ځینې تلیو دارنګ چې دی نو مختلفو علاقو ته خواره شو خو به هر حال د قریشو اکثر بتون چې نو دا هم په دغه مکه کې اوسېده او د هغوی اکثر خیلونه او ټبرې چې دی نو دا په مکه کې وي بیا د هغوی بدوباش څنګه داوی ژوند څنګه تیرې ده داوی دور څنګه او پاغو کې د مشرک شرعي اندازه او سیستم څنګه د ځان له تفصیلی تاریخ ته یو ډېر لوی تفصيلات دي او ان شاء الله موږ به غټي خبرې کوو ځکه چې د رمضان المبارک میاشت ته کوشش کوو چې بده کې د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت څنګه چې تیر کال بیان شو داغه مهمه خبرې غټي خبرې چې هغه پای کې زمونږ د ژوند تیرولو د لپاره رڼای او زمونږ په کې الله عز وجل اجر او ثواب مو کې او داغه سره د الله د پیغمبر د ژوند اهمه غټونه او اهمه ګوشه مونږ ته مخې ته شي نو ان شاء الله غو په کې وایو الله عز وجل دې مونږ له صحیح بیان او د نبی صلی الله علیه وسلم په هر طریقه او په هر ادا باندې او داغه چې امت ته څومره هدایت ته فرامین دي پاګه باندې عمل توفیق راکړي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وصلى الله النبي الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين